چې زلته می وسړی ک بیدار پر وتا د سترګو می د درد اوخ ک بیوار پر وتا دغره د ویخه غق پر د مین لالی تر غق شو دغره د ویخه غق پر د مین لالی تر غق شو یو یو ګورګوره تر پلار پر وتا السلام علیکم ګرانو کتونکو د خپل قربان نگار لمله تر پا د مین یو خلوص نه ډک سلامونه منزور کئ ګرانو کتونکو هریچن ټی وی وړاندې کوي ستاسو د پاره پروګرام نوې سحر په دغه پروګرام کې مونږ د خپل ادبي ملګرو سره ملاویږو دا اوس سره خبرې ترې هم کوو دا غوینه غزل نیم هم اورو هم په دغه سلسله کې نن مونږ راغلی یو د ضلع مردان شیرګړ شاه زمان قلعه یو ډیر تکړه شاعر یو زلمی شاعر ابراهیم تاج صاحب خواله زړه مو غواړي چې دا اوس سره خبرې ترې هم وکړو دا غوینه غزل نیم هم واورو د انتظار غړې به ختم کوو مخامخ به شو دا غوی سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام ډیر مننه نگار صاحب تاسو هم او د واجد صاحب او د ماریچن ټی وی د ټولو ملګرو د ټولو کتونکو د ټولو ټیم ډیر زیاده مننه کوم مننه جی ابراهیم تاج صاحب وختونه مو څنګه تیریږي ژوند مو څنګه روان دی شکر دی خخکوله ډیر مزیدار دی خپې و هم که هر څه وي خو زړه له تسلي ورکوم ژوند د که هر څومره در بشایم لګیا یم که هر څه راځي خو بهرحال خپله کوشش او خپل زیار نه پرېږدو روان یو ډېر ښه دی جی ابراهیم تاج صاحب د ادب سره مو تړون د څومره وخت نه دی د ادب سره مې تړون د شپږو کالو نه دی جی د شپږو کالو نه ستاسو د ادب سره تړون دی ډېر ښه ابراهیم تاج صاحب ډېر کار مو په څه باندې کړی دی یعنی غزل نظم ټپه وغیره څه باندې مو ډېر کار کړی کار خو مې په دغه ټولو باندې کړی په ټپه ټپه ایزا غزل نظم خو زیات مې پکې غزل لیکلی دی په غزل مې تبه په غزل مو زیات کار کړی دی ډېر ښه دی جی ابراهیم تاج صاحب ستاسو یو کتاب د مینوالو ترلاسه شوی دی دویم کتاب طرف ته مو اراده شته مینوال په انتظار کې دي انشاءالله کتابونه چې څو پورې ژوند وي او څو پورې لګیا یو لیکل کوو دا لیکل به مونږ کوم ځای کې سنبالو خو په کتابي شکل کې به سنبالو راځي به ملګرو مخې ته په کتاب په شکل کې او بالحال دغه یو کتاب چاپ شوی دی نو د دې دونه وخت نه کیږي او دغه کتاب په مارکیټ کې دوه درې پیرې ختم هم شو بیا مونږ چاپ اوس په مارکیټ کې دغه کتاب موجود دی که ملګري کولی شي نو راغستی هم شي ډیر ښه دی جی الله دې تاسو هم په خپل کوشش کې کامیاب کی ابراهیم تاج صاحب واجد علی صاحب چې د ادب لپاره دا کمې هلې ځلې کوي دې ته تاسو په کم نظر باندې ګورئ د دوی خو ډېره زیاته مننه کوم چې د پښتو ادب دپاره دومره ستړه کوي دومره زیار کوي په سرو غرمو باندې په دغه ملګرو پسې ځي او ګرځي او خپل وخت یې پارېخ کړی دی نو د دې دغه کار ستاینه هم کوم ډېر زیات مننه او ډېر تشکر او نور هم ورته مخکې د ژوند دپاره دعا ګویم چې همدغه شانته د پښتو ژبې خدمت ته ملا وتړي او نیغ ودرېږي مننه جی ابراهیم تاج صاحب د هریچن ټی وی کتونکو ته خپلو مینوالو ته به تاسو څه ډالۍ کوئ شعرونه وایم نوي شعرونه درته وایم تقریبا چې د هریچن ټی وی نه په اول ځل باندې د هریچن ټی وی په شیشه باندې ملګرو ته چې زما د زړه د درزا څوک هم نشته زما د زړه د درزا څوک هم نشته تاله په مخ د خندا څوک هم نشته د کاروان مشره جنگ بیللی واخله د کاروان مشره جنگ بیللی واخله ځکه چې ستا خو په شا څوک هم نشته چې زه او ته خپه شو چاله بزو چې زه او ته خپه شو چاله بزو زما او ستا خو رښتیا څوک هم نشته زما په غم دوا وا ډیر خلک دي زما په غم دوا وا ډیر خلک دي زما په درد د جړا څوک هم نشته او بل شعر دی چې اوس چې کم دي هغوی د ځان په غم دي اوس چې کم دي هغوی د ځان په غم دي د پښتنو د بقا څوک هم نشته او تاجه کزړه دی وینو زر زر راشه تاجه کزړه دی وینو زر زر راشه تور تیاره ده والله څوک هم نشته واه ډیر ښه ډیر زبردست ډیر زړه پورې غزل مور سره شریکو مننه مو کوو ابراهیم تاج صاحب کتونکو راغلی یو د ابراهیم تاج صاحب خاله چې د ادب په پاڼو کې یو زلنده نوم لري کتونکو او مینوال د اغوی د نوې کلامونو هم ډیر په انتظار یو ډیر په شوق سره یوري فرمایش به ته یو بل کلام هم کوو نو ابراهیم تاج صاحب څنګه مخه حدا وایو با چې تاسو دونه راغلی یې دومره ستړم کړی دا په سره غرمه کې نو شعرونه خو زموږ سره ډېر وي ویم درته چې حسن دې په ځای خلکو ته ستا یم لګیا یم حسن دې په ځای خلکو ته ستا یم لګیا یم ښکلی دا هر سړي ته وایم لګیا یم او تا پسې مړ نه شوم ژوند پایم لګیا یم تا پسې مړ نه شوم ژوند پایم لګیا یم سم په مشینی انسان کې سا یم لګیا یم
او یو دیدن وی ته پکې خبرو لوار نه اخلي یو دیدن وی ته پکې خبرو لوار نه اخلي یو دیدن وی ته پکې خبرو لوار نه اخلي زه خو چې لګیا شم لګیا یم لګیا یم خپې وهم که هر څه وی خزر له تسلی ورکوم خپې وهم که هر څه وی خزر له تسلی ورکوم ژوند که هر څومره در پشا یم لګیا یم او بل شعر دی چې ښکلی نو ځکه د یو شعر ته ټینګېدی نه شم ښکلی نو ځکه د یو شعر ته ټینګېدی نه شم سر در ته په واوا واوا وایمه لګیا یمه او مننه چرته رانه هیر نه شي ستا یاد مې آشنا کړی دی چرته رانه هیر نه شي ستا یاد مې آشنا کړی دی ځان سره یې خپل کلي ته بیا یمه لګیا یمه او کم از کم سجده کوم یو خو به قبول شي کم از کم سجده کوم یو خو به قبول شي کم از کم سجده کوم یو خو به قبول شي تا ته قبلا یم مولا یم لګیا یم کم از کم سجده کوم یو خو به قبول شي تا ته قبلا یم مولا یم لګیا یم او تاجا ستا غزل او ترنم زما د سپینې خولې تاج ستا غزل او ترنم زما د سپینې خولې څومره یې ښایسته انداز کې وایم لګیا یم لګیا یم ډېر ښه جي ډېر ښکلی او ډېر زړه پورې غزل ابراهیم تاج صاحب د هریچن ټي وي کتونکو همیشه د غوښتنه وي چې تاسو کوم یو لیکوال له هم لاړ شئ د هغوی نه به د هغوی د خوښې غزل نظم وغیره ضرور اورئ دغه فرمایش کوم راته پوره کړو نو زه یم چې ډېر خوند به وکړي نظم به درته ووایم ټولو ملګرو دغه نظم خوښ کړی هم دی هغه به درته ووایم زما په خپله خوښ هم دی چې خط عنوان باندې ده بیګا ناوخته کې چې کور ته راغلم بیګا ناوخته کې چې کور ته راغلم مور مې شکی شوله راپاسېدله زما جبونه یې زر ولټول مور مې شکی شوله راپاسېدله زما جبونه یې زر ولټول هېڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ وو هغه کاغذ کم چې وتا را کړی ما لا په برندو سترګو نه ولوستی مور مې شروع شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدم چې مور پوه یې نه شي زر مې حمله وکړه کاغذ باندې شوګر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدم چې مور پوه یې نه شي زر مې حمله وکړه کاغذ باندې شوګر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدم چې مور پوه یې نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کومه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغې ټوکړې راله کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوی وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه ډېر ښه ډېر ښه نوره په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه ډېر ښه او ډېر زبردست نظم مو راسره شریک کړو ابراهیم تاج صاحب د هریچن ټي وي کتونکو ته به څه پیغام ورکوئ پیغام خو نه زه نشم ورکولی البته عرض کولی شم چې د پښتو ژبې سره او د پښتو ادب سره همدغه شان د خپل محبت او خپل مینه برقرار وساتئ د دغې کوم ملګري چې ستاسو لپاره د خپلې خپلی پروګرامونه راوړي د دغې پروګرامونو د دغې ملګرو ملاتړ وکړئ دغه پروګرامونه د دې مخکې هم شیر کړئ چې د دوی دغه ستړ او د دوی دغه زیار نورو خلکو ته هم مخکې ورسي مننه جی چې زمونږ مینوالو ته خپلو مینوالو ته د هریچن ټي وي کتونکو ته مو پیغام ورکړلو ډیره مننه کوم ستاسو یو جهان مننه چې دومره مصروفیاتو باوجود راغلی او موږ له مو وخت راکو زمونږ سره مناسته وکړله مننه مو کوو مننه د واجد علي صاحب هم چې د هغوی په تعاون سره زمونږ پروګرام نوی سحر چلیږي انشاءالله تر بل پروګرامه پورې خپل کوربه نګار علم او کیمرمین تحسین الله ته ورکړي اجازت چې چرته کې هم یې ښاد آباد خوشحاله اوسئ د لوی الله پامان